علیکم. نن په دې انټرسټینګ ویډیو کې ستاسو د ټولو خوش آمدید. نن موږ جوړو سرټیفیکیټ موږ به څه کې جوړو په ایم ایس ورډ کې. نن تاسو ته زه سمپل شانتې سرټیفیکیټ جوړوم په ایم ایس ورډ کې چې تاسو پې لږ شانتې صرف پوه شئ. موږ به څه ته ورشو، لیاوټ ته به لاړ شو ډایرکټ، او په دې کې به اورینټیشن باندې کلیک کړو، لینډسکیپ به راواخلو. پورټریټ موږ هغې دپاره راغلو چې چېرته موږ سی وي جوړو یا داسې پیج جوړو که نه، او لینډسکیپ چې موږ بزنس کارډ جوړو او یا چېرته سرټیفیکیټ جوړو نو لینډسکیپ راغلو. صحیح ده. دلته کې بس موږ ټولو لومړي چېرته ځو، انسرټ ته به لاړ شو. په انسرټ کې موږ څه ته لاړ شو، شیپ ته لاړ شو. په شیپ کې موږ دا یو شیپ سلیکټ کړو. دا به دې ځای کې دې شان ډرا کړو. ښه سټوډنټان داسې شانتي کنه ما پخپله لیدلي دي چې هغوی لکه شیپ به راواخلي او بیا یې لکه غټولی نه شي او روټیټ کولی نه شي که نه، نو د دې ډاټ نه دې شانتې غټېږي او د دې نه په دې باندې موږ څنګه کرسر داسې کېږدو که نه، نو موږ د دې دا کرسر څه چینج غوندې کشي که نه، نو دا شانتې موږ څه کړو روټیټ کړو. صحیح ده. دا موږ دلته کې لږ دې له موږ ډارک بلو کلر ورکړو. صحیح ده. لږ شان به څه کړو، غټ کړو. یعنې بس موږ څه واخلو، ډوپلیکیټ واخلو کنټرول ډي سره. او اوس په دې نه موږ بل ډوپلیکیټ واخلو کنټرول ډي سره. اوس په دې بل واخلو. دې کې اوس انشاءالله امید کوم چې په دې ځای پورې تاسو اوس پوه شوي یئ که نه. نو اوس به موږ څه ته ورشو، انزرټ ته لاړ شو او دې کې موږ ټکسټ باکس اوس پکې موږ څه کوو، لیکایي کوو. په دې کې موږ څه لیکو، سرټیفیکیټ دا موږ کنټرول ای سره سلیکټ کوو او ډایرکټ به لاړ شو هوم ته. دا به لږ شانتې غټ کوو، یعنې انکریز به یې کوو. او سټایل ولهم چینج کولی شئ، خو فلحال دا سټایل صحیح دی. نو زه د هغه څه کوم بارډر دی اوس زه ختمول غواړم. دا به زه څنګه ختمومه، نو فل او نو آوټلاین. صحیح ده. یعنې زه اوس ډوپلیکیټ اخلم کنټرول ډي. په دې کې موږ دا به ډیلیټ کړو بیک سپیس سره. دې کې موږ ولیکو چې دس سرټیفیکیټ is awarded to select पे को पे कंट्रोल ए सर सेलेक्ट को او होम ته ولاړ شو. په هوم کې د لکشن ډیکریز کو یعنی وړوکی به کو او سټایل ولې چینج کو. دا اوس صحیح شو که نه. دلته کې زما سره څه پکار دی، یو لاین پکار دی که نه. نو لاین به موږ څنګه ډرا کړو چې زموږ سره شارټکټ راشي. نو مینس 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 بیا به څه کړو، انټر کړو. او دا شانتې هم کیدی شي او که چېرته تاسو وایئ چې زموږ سره دوه لاینه راشي که نه ډبلو، بیا موږ څه کړو، ایکول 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 انټر به کړو، زموږ سره یو لاین راشي. موږ سره یو لاین راشو. دلته کې اوس موږ څه لیکو چې کلاس دلته کې موږ par his یا her participation in Connecticut
کمپټیشن هرې ځای کې موږ څه لیکو کمپټیشن in January 2026 دا اوس موږ څه کوو الیکشن بیس فارمټ ولې اوس ورکو نو الیکشن به انکریز کو او سټایل ولې چینج کو ها دې ځای پورې بس لیکایو هر څه پکې وشو دې کې زموږ سره اوس پاتې نه شو ډیټ پاتې شو او سیګنیچر پاتې شو که نه د هغې دپاره زه چېرته ځم چېرته به ځم انزیډ ته به لاړ شو ټکسټ باکس به راواخلو دا به دې ځای کې ریسیټ راکړو دې کې موږ څه لیکو ډیټ سلیکټ پې کړو د کنټرول ای سره او هوم ته به لاړ شو فارمیټ ته ولاړ شو نو پیل او نو آوټلاین بیا به څه کوو موږ کنټرول ډي کو شارټکټ ټایم ډي اسې ویسټ کې هر کړو دې کې موږ څه اخلو سیګنیچر دا زموږ سره وشولو که نه دې کې به څه پاتې موږ سره دې ځای کې ویلن او دې ځای کې ویلن هغه موږ څنګه راولو ولاړ به شو هوم ته انزیډ کې موږ په سنګل لاین باندې کلیک کو دا به دې ځای کې سیټ راکړو هیله موږ کلر لکې ورکړو څه خلک داسې که نه چې په هغې په انګلیش نه پوهېږي څه خلک داسې چې هغې په اردو نه پوهېږي نو زه تاسو ته بالکل په پښتو کې په سمپل پښتو کې وایم انشاءالله چې تاسو ټول سټوډنټس په پیسه پوه شئ کلیر وي درته زموږ څه اخلو کنټرول ډي سره ډوپلیکیټ زموږ سره اوس سرټیفیکیټ څه شو هغه تیار شو که ستاسو چېرته څه ډاوټ کي یا خو څه کوېسچن وي نو په کمنټ بکس کې بیا تپوس کوېسچن کوئ او بس الله حافظ الله